داس یو وخت راغله د ټول افغانستان کې امن د انکشافي پروژو لپاره زمينه مساعده ده. نو مونږ د وسره دولت د افغانستان غواړي چې ټول هیوادوالو ته په هر برخه کې خدمات باندې کې په دغه بنیاد باندې نن مونږ دلته راغلي یاسو غزنی ته. مونږ د پیښو ته د رسېدو په چارو کې دولت وزارت تر چتر لاندې د ماینونو تطهیر او انسجام ریاست غواړي چې دغه د پایو لپاره د برېښنا شرکت سره همکاري وکړي او دغه پایې چې کوم ځای کې پاتې دي کارونه ناتکمیل دي مخکې له دې چې برېښنا شرکت هلته کار شروع کړي زموږ د مین پاکۍ ریاست د مین پاکۍ د موسساتو په همکاري باندې هغوی ته مخکې هغه ساحه چک کوي تر څو پورې چې مونږ د کومې حادثې سره مخ نه شو په جریان د کار کې. تر غزنی پورې دا یو مسیرو دا خلاص شوی دی مکمل شوی دی تکمیل شوی دی او خلک اوس استفاده کوي. د برق غزنی ته موږ تقریبا 3 میگا ولټ امپیر ظرفیت ترانسفرمر لرو په روزه کې موقعیت لري او اوس برحاله موږ تقریبا د غزنی ډیر ساحو ته برق ورکوو منظم مطابق د مصرف هغه پیک لوډ تغییر کوي کښته پورته کیږي. دوم سوال د ترانسمیشن لاین یعنی د غزنی څخه تر کندهار پورې دا اوس موجوده سي. نو موږ افتتاح کوو دا په مسیر کې سبسټیشنونه لري تقریبا د دغه پروژې مربوطه 15 سبسټیشنونه ولوسي قرباغ او مقر ولو شاجوی د کلاتا او یو سبسټیشن اخري سبسټیشن په کندهار کې ده. دا دوی پروژې وی یو د ترانسمیشن لاین پروژه او هغه جدا ول سي د بانک جهانی له خوا ته ملي دل نو پاندیا غور کوي او قراردادي شرکت کی سی اندی عمومي سب کانټراکټر یا غو او دوم بخش د سبسټیشنونو سی هغه جدا پروژه و سی هغه هم بانک جهانی ور کول او کانټراکټر کورپس ارمی و د دوالو دا تقریبا تر اتیا 50 اتیا فیصد پر هم د ترانسمیشن لاین سټاورونه دی هغه تکمیل شوی دی او د سبسټیشنونو جدا پروژه ده چې هغه تقریبا ډیره برخه تکمیل شوی ده جنس رسیدلی ده. لکه څنګه چې زموږ رئیس ابوال اطمینان وکړو لسته چې ان شاء الله جنس تکمیل ده ټیم تخنیکی ټیم فعال ده د افغانستان خپل مشکولای سو اوس موجوده کار سی اوس کیږي د افغانستان د برښنا شرکت خپل بودیجه کیږي هغه نو بیا ورسته سنجول کیږي هغه دقیق معلومات ما سره نشته چې څومره پروژه څومره پاند به ورته واسي. دا ابتدایي کارونه وو اول برښنا شرکت خپل کوشش کوي چې دغه نوموړې پروژه سی په بانک جهانی تمویلوله اوس برښنا شرکت خپل تخنیکی ټیم او خپل بودیجه سي دي موږ دغه غټي پایسې له کابل تر کندهار پورې کاری پاته وو تقریبا 80% یا 15% تکمیل شوی وو او 60% یا 15% تخمینی خبره کوو سي دا پاته وو. نو اوس فلحال الحمدلله د عمومي برېښنا ریاست لخوا د دغه پروژو کار شروع شوی دی سي دغه ابتدایي کارونه دي لکه د استملاک گاجستر یا رازی کارونه هم شروع دي. اوس فل حال سیمه دلته د دغه د ماین پاکي د موسسې د افتتاح لپاره راغلی وو چې پای شاوخوا ماین پاکي اوسې ساحه پاک سي وروسته له دې ان شاء الله برېښنا عمومي ریاست خپل کارونه په پایو باندې پیل کوي شروع کوي تر څو د پای تکمیل سي او وروسته دا اطمینان هم ورکو سي په نږدې وخت کې به ان شاء الله العزيز دغه پای به تکمیل سي او د موږ ټول هیوادوالو ته برېښنا ورسي. پښواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.